الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا احوال او دا غد صفات او دا اخلاق او مبارک دا مبارک مجالس ابائی کی من خبر شروع کړی و دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وضاحت طریقہ، یعنی یو خبر چې به واضح کوله یا سوک بے پہ خبر باندی پوکو نو پس طریقہ باندی بے پوکو، او دا ہر علم او دا ہر استاز او دا ہر مشر دا کوششی چی زما پہ خبر باندی دا ناس خلق دا مخامخ دا اوریدن کی لیدن کی دا پوش بیا مہارت او حکمت پوری خبر ہے چی سوک پس طریقہ باندی خلق پوکو لیش. اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا امت سردار دے او غد دے امت دا پارا دا پلار حیثیت لری، دا غد پشان فصاحت و بلاغت والا نو، بل دا غد سر فصاحتم و بلاغتم و خبریم واضح ہوئے سڑے بے پا طریقہ باندی پوکو زکا مشہور روایت تے دا معاوی رضی اللہ عنہ اگوی چی پا اللہ میری قسمی چی ما پا خپل جون کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پشان استاز و معلم اگا ندیلی دلی. نو سن سا خبری خودی بارکی شیوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با خبری وضاحت سنکو پا اشارہ باندی بیکو، یو دا خبر ہو چی اشارہ بیکو، اشارہ بیکل سر توکڑا کل سینی تا کل اگا زی تا باقی بنا بتو یسو مثالون نورم ذکر کو. لکہ یو حدیث کی دیسے رازی دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ روایت تے پہ صحیح بخاری صحیح مسلم کی، وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو رز دا خبر اکڑا چی والذی نفسی بیدی، زما دی پاغ رب قسمی دا کم رب پلاس کی چی زما سا دا، ان منکم من احد یدخلہ عملہ الجنہ یا ما منکم یا لیس احد منکم ینجیه عملہ، یہ روایت کی دیسے رازی اور یہ روایت کی رازی انہو ما من احد یدخل الجنہ الا بفضل اللہ، یعنی تاسو کی اسڑے پخپل عمل سر جنت تنیشت لے ناغوتی ولا انت یا رسول اللہ، صحابہ کرام یا رسول اللہ تاسو نشیت لے پخپل عمل سر جنت تا اگو تی ولا انا زم بخبر عمل سر جنت تینی شمت لی الا ان یتغمدنی اللہ برحمت منہ وفضل، مگر دا چی اللہ می بخبر رحمت و فضل کے ڈوب کی او پائی کی میں پٹ کی مالا با جنت تزم. ابو حریرہ رضی اللہ عنہ وضع یده على رأسیه او پا دی خبر سر باندی لاس کیا خودیس، مگر زا الا دا چی اللہ می برحمت کی ڈوب کی دلتر اللہ اس پر سر باندی خودا یو خودی سر دا واضح شو چی زانی ادی زر دویم دا چی پر سر باندی اللہ سی خودا مانا دا چی ما ڈوب کی پر رحمت کی او پٹ می کی پر خپل رحم او کرم کی نو علا بز جنت تزا، دا طریقہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبری دا وضاحت دی حدیث کی او دا فائدم روو تا چی پر خپل عمل سر سوک جنت تنیشت لے تردی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اغم جنت تب اقبل عمل سرنی شد لے. پہ سوال دا دے دلتا چی قرآن کی دیر آیتونو کی دیس راگلی دی چی اللہ با جنتیان تو جی جنت تننو زید آغا عمالو دلیسا کم چی تاسو کھڑی دی، نسنگ پیغمبر وی چی عمل سرسوک جنت یا عمل دلیسا جنت تنیشن نواتا ہے، نو جواب دا دے چی دا عمل یو سبب دے و نور دا عمل دا دا جنت برابر ندے، سیدی اسڑے دیندار دے نیک عمل کی اللہ ویدی دلہ سے جنت تبوزی خدا اعمال دوم رنی دی چی دے دا جنت تطلو لائق ہوئے خدا پہ اللہ رحمو کچی جنت تے ولیکو.
لکه اسی یو وضاحت ته پاره یو مثال ته یو سړی راولي یو کار د پاره هغه کار وکړي هغه کار مثال کې د 500 روپو د ته زر ورکړي نو د ده دا کار د دې لایق نه و چې ده ته زر روپۍ میلاو شوی خو ده ته یو زیاتي د هغه سره ښه وکړي چې د 500 په ځای د ولا زر ورکړي دې جنت ته په عمل سره څوک نشي تللی مګر دا چې الله پرې رحم نه کړی ده زموږ دپاره د سوچ خبره ده که چېرته زړونه م ژوندي که ته دې ټک عمل ټک خطا عمل ته پروت یې چې یاره موږ هم لاسوک یو نو بیا ډېر په غلط سوچ او په غلط ګمان کې پروت یې چې دا دې خپل دغه عمل چې هغه واضح دی او ته یې هم پېژنې او زه یې هم پېژنم چې لا په دې ستا اعتماد دی چې دا به ما جنت ته بوځي نو دا خو به ته ډېر په یو یعنې په ډېر کمزوري امید کې پروت یې داسې امید چې هغه تشه هوا ده اسې هوا ده صح حقیقت یې نشته هغه انسان پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د هغه په شان بندګي د الله نه چا کړې ده نه به یې څوک وکړي خپې به د هغه وپړسېدې خپې به وچودې الله ته جړاګانې جهادونه محنتونه کوششونه هغه اسیرت تفصیلي موږ بیان کړی او هغه وایي زه په خپل عمل سره جنت ته نشم تللی نو زما اوستا عمل به صحیح وي چې د الله رحم او کرم نه وي نو هیڅوک جنت ته نشي تللی څوک چې جنت ته ځي د الله په رحم سره ځي او څوک چې جهنم ته ځي د الله په عدل او په انصاف سره ځي که رب العالمین موږ ټول جهنم ته ګزار کړي که نه دا به د الله عدل او انصاف وي او که الله موږ جنت ته بوځي دا به د الله رحم او کرم وي موږ ته پخپله پته ده عجیبه په دې انسان کې داری ده قرآن کې مو الله ذکر کړي په سورت العادیات کې سورت القیام کې چې انسان په دې خپل ځان په خپله ګواه دی دا عجیبه خبره موږ ته پخپله پته ده چې زموږ دا اعمال او دا حالت دا د سزا لایق دي دا د سزا لایق دي دا موږ ته پته ده نو که رب العالمین چې ته موږ ټول روان یو جهنم ته موږ ګزار کړي که نه دا به د الله عدل او انصاف وي دا به د الله ظلم نه وي او که موږ جنت ته بوځي نو دا به محض سوچه د الله کرم او رحم سوچه الا دا که اوس تاسو کې څوک دسي چې خپل عمل ورته ډېر اوچت کړي هغه خبره نشم کولی ها پیغمبر وایي چې زه به خپل عمل جنت ته نشم او موږ ته موږ خپلو اعمالو پته ده چې دا به څه وي زموږ به څه وي عمل به څه وي هغه ملایک چې هغه د کوم وخت نه پیدا شوي دي د الله په بندګۍ کې دي شهوت هغوی نشتی گناه هغوی نه کوي نافرمانی هغوی نه کوي دا ملائک بم د قیامت پر ورځ الله ته وایي چې ما عبدناک حق عبادتک ستا چې عبادت په کار وي الله موږ ونه کړو حالانکه د کومې ورځې نه چې پیدا دي هغوی د الله په بندګۍ کې دي او دوی مو وایي الله موږ ستا عبادت ونه کړو دا بعض په دې عوامو کې به ته واوري د خپل عبادت صفت به کوي ته نورونه ښیو او یو موږ جدا کوو موږ دا ډېر یعنی نامناسب خبر دی چې یو سړی د خپل ځان صفت کړي او ته به څه عمل به دې څه وي عبادت به دې څه وي که ځان خاورې م کړي د الله دپاره او نه چا کړي یې دسې که ځان خاورې م کړي یعنې د خپل وخت د خلکو خبره کوم که ځان خاورې م کړي د الله دپاره بیا هم تا څه نه دي کړي پاتې لا دا چې دغه معمولي غونده کې عمل د هغه هم پته نشته چې اخلاص په کې یا نه یي د پیغمبر په طریقه یي نه یي په زړه کې په هغه ټایم صحیح څه نه یي او هغې ته یو سړی دومره ډډه ولګوي چې یعنې موږ هم څوک یو دا هېرې خبره ده الغرض پیغمبر صلی الله علیه وسلم اشاره څه ته وکړه سر ته وکړه او دا خبره به مخکې ذکر کړې وه چې کله چې استاذ یا بیانوونکی خبرې سره اشاره وکړي نو په دې باندې اورېدونکی لیدونکی ښه پوهېږي یو بل روایت چې د ابو هریره رضی الله عنه وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې وه لا تحاسدوا ولا تناجشوا دا فائدہ په دې کې دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د احوال چې موږ بیانو لکه هغه مقصدی خبره خو پکې بیان شي خو هغه حدیث وسره هم سړی واوري او په هغه حدیث کې به نور هم ډېرې فائدې او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې چې څومره اوري دې سره ایمان علم تقوا عجزي د هر څه وسره ډېرېږي اوس دې حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي لا تحاسدوا ولا تناجشوا اے مسلمانانو دیو به سره به حسد نه کوئ ولا تناجشوا یو بل به دوکې نه ورکوئ
ولا تباغضوا يوبل سر بغز نكوي ولا تدابروا او بسختو كي بيوبل تشاكوينا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض او ديوكس ببيع بني بل بيع مكوي وكونوا عباد الله اخوانا او وقر زيد الله بندقان رونا رونا المسلم اخو المسلم مسلمان ده مسلمان رور ده لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره مسلمان بده مسلمان سرنا ظلم كي نبا بسختو كي بريدي او نبا ده حقارت او ده سبقوالي بنظر بانده قطع كوري ده بده مسلمان شال التقوى ها هنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تقوى دلتا ده ويشير الى صدره ثلاث مرات او ده سینی تدری پیری اشارو کر تقوى دلتا ده تقوى دلتا ده و تقوى دلتا ده ده حدیثی که من ذکر کده امام مسلم را وڑا ده مقصدی خبر دی کسا و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اشارو کرسا تا سینی تا خواه اس کی دیشی سوک دینا دا مسئلہ رو بسی چیارا یعنی داغ خلکو خبر سیدا دا کمو خلکو چی ایمان پزڑکی پکار دے ظاہر ہے کہ کہر سی گیر اما پریدا حرام خورا زنانہ دی پردن کئی پینسی پزان پسی راکا گا دوکی دڑا کئی کوا نشی تماشی کوا خو جی ایمان وی دلتا پکار دی دا یو فلسفہ دا بازو جاہلانو زی بلا پوشو ہے نیمہ چی دا سن اشنا فلسفہ دا دوی دی چی ایمان پزلکی پکار دو بہر رہ کر رکی گی نا ناشنا ایمان دے بہر تن روزی صرف دن نبروت دی پا دی پسی دا مثال اموو رو دا خبر وضاحت مموش اب پڑیر خزی کی دا مثال لان دا بحریر رضی اللہ عنہ روایت تے پسی مسلم کی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ لا ينظر الى اجسادکو اللہ گو رستا سو بدنونو تنگوری ولا الى صورکم ولنا اللہ ستا سو شکلونو تنگوری ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم الله استاذنوا تقولي استاذ اعمال تقولي واشار باصابعه الى صدره او بدي قوتو سر اشاره وكر دي سينيتا دي سكن پیغمبر صلى الله عليه وسلم اشاره سينيتا وكر وسبحان الله ده ترشي خبري وضاحت وسرموش قر الله استاذ بدنون تنقولي الله قر ده بدنون سكار نساتي کتا خیستے زن لخیستے کتا سپینے کتا دنگے کتا سورے کتا ہر سی اللہ دیتا نہ گوری نہ اللہ شکلونو تا گوری او یو روایت کی دیس رضی چا اللہ مالونو تم نہ گوری چا پلانے مالدار دے دا خان دے دا ملک دے دا زورور اللہ دیتا نہ گوری خانو اللہ ستا گوری اللہ گوری وی زلونو تا او اعمالو تا او اشارہ سینے تا اکڑا دیکھے چھنا زرپ اسی نے کی دیز کے فائدہ کچھر تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دیز اللہ خبر ودرولے چھے اللہ ظلم ہوتا گوری سرے نبیہ بدا خلق کو خبر صحیح ہوئے چھے ایمان پزرکے پکار پو پیغمبر صلی اللہ ظلم ہوتا گوری اسے تا گوری اعمال ہوتا گوری چھے سرد برابری ظاہر کے بسرخ کار کی کی دے نیشی چستا پزرکی دی استقامت یا آگا باہر نہ رخ کار کی لازم رخ کر رکی یوزی تخکوری خبر ہو کب دا زرن پا بدن کی مثال دا سنری دا باچا او باچا چی سوئی نسو کی گی آغا کشران پی عمل کی گی دا باچا زمان دا زرن چی دے دا باچا دے دا دی اندامونو دا لسونو دا خپو دا سترگو یعنی ہر اندام چی تے دا گی دا باچہ دی عجیب خبر ہے چی باچہ دی برابری و اندامون دی گڑ وڑی کی دیشی دیسی چی باچہ دی برابری و کشران دی گڑ وڑی دیو ملک و دیو علاقی مشر چی دیندار ہے و کشران دیسی اغم دیندار ہے زکر چی داگر زور چلی گی کدوی دیندار ہے یم نکو اگر اٹن کری زکر چی داگر زور چلی گی نو دا عجیب خبر ہے چی زرد برابر دی او بہر چی کم دزر کم فوج دے کم کشران دی اگر گڑ وڑ دی تیلہ منہ دو خبرانا دی او کل دلیل بھی دا حدیث دے چی اللہ زر تا گوری او عمل تا گوری عمل وصر اللہ ذکر کردی تی نو دے کسی او مثالو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ سینے تا اکڑا خکل با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو بل کار کو چی سوک بے پوکو کنا کل با دیسی کاروم کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی سینہ کے ایسی ہوئو یا
په لاس سره یا په ګوتو سره دیو طریقه وه. او دی کې فایده سی فایده دی چې کله ته چا سره خبره کوې او په دې سینه ورته لاسې ګوته کېږدي یا په دې سینه ورته لاس کېږدي، د دې معنی دا دی چې خبره تا ته کوم ښه په توجه سره یې واوره. او په دې کې روایت وابسه ابن معبد رضی الله عنه چې هغه امام احمد راوړی دی، وابسه ابن معبد رضی الله عنه هغه وایي زه پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راغلم او وایي ما وایي چې د پیغمبر نه به د نیکۍ او د بدۍ باره کې تپوس کو، هر نیکي او بدۍ چې نه زه به د هغې تپوس کو. مېنډې ګډ سوال یې ځان سره راوړی او د هغوی ډېر شوق و چې موږ په دې دین باندې پوه شو. وایي چې کله زه راغلم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا کې کسان راجمع شوي او ډېره ګڼه وه، نو زه د خلکو په دې منځ کې یا هغوی په دې سټونو اوړېدم د پیغمبر خوا له روان وم. نو هغوی ما ته وویل چې کښېنه د پیغمبر خوا له مزه مزه. وایي ما ورته چې زه وابسه یم، ما پرېږدي زه د هغه خوا له ورځم لرې نه راغلی یم. فانه من احب الناس الی ان ادنو من په دې خلکو کې زما د ټولو نه زیاته پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوښ دی چې زه درته نږدې ما پرېږدي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولیدو نو هغه ورته آواز وکړو ادنو یا وابسه، وابسه راځه دلته کښېنه. وایي زه نږدې شوم هغه ته حتی مست رکبتي رکبته تر دې چې زما زنګون د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د زنګون سره ولګېد، دومره جوخو سره کښېناست. وایي بیا یې ما ته وایي چې یا وابسه ما ته پته ده ته څه باره کې تپوس کې، الله خبر کړی که نو څه باره کې. وایي ما ورته وایي چې یا رسول الله نو څه باره کې تپوس کې. وایي ته راغلی د نیکۍ او د بدۍ باره کې تپوس کې. وایي ما ورته وایي چې اه. فجمع اصابعه الثلاث دا درې ګوتې داسې راجمع کړې. فجعل ينكت بها في صدري زما په دې سینه کې داسې وویلې. او وایي ما ته وایي چې وابسه د خپل ځان نه تپوس کوه نیکي هغه څه ته وایي چې زړه پرې مطمئن وي، نفس ورته مطمئن وي، او ګناه هغه څه ته وایي چې ستا د زړه پرې خرابیږي، په زړه کې دې تردد راځي او نه غواړي چې خلک د هغې نه خبر شي. د دې وضاحت مونږ اصلي حدیثونو کې کړو. دلته مقصدي خبره څه وه؟ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه له په دې سینه کې دا ګوتې چې ور واچولې، نو معنی د دې دا ده چې دا د پوه کولو یو طریقه ده، د یو سړي توجه خپل طرف ته راړول دي. دغشان پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه اوږد حدیث ته د جابر رضی الله عنه هغه پکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حج طریقه بیانوي په صحیح مسلم کې دی چې حجۃ الوداع پیغمبر صلی الله علیه وسلم په څه طریقه کړه. نو هغه وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عرفات په میدان باندې خطبه کوله او په دې خطبې په دې دوران کې ده وایي چې وانتم تسالون عني، الله به د قیامت په ورځ تاسو نه زما په باره کې تپوس کوي. فما انتم قائلون، نو تاسو به الله ته څه وایي زما باره کې؟ صحابه کرامو ته نشهد انك قد بلغت واديت ونصحت، موږ به الله ته دا وایو چې الله موږ په دې خبره باندې ګواه یو چې پیغمبر موږ ته خبره را رسولې ده، امانت یې ځي ته رسولې ده، او موږ ته هر قسم نصیحت او وضاحت کړی دی. فقال بإصبعه السبابة، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا سبابة گوتا توحید و تشهود دا اوچتا کرا اسمان تا و ینکتها الى الناس، او خلقو تا پیم اشارہ کول، خلقو تا اشارہ او اسمان تا داسی بی اللهم اشهد اللهم اشهد اللهم اشهد، یا اللہ تا گواشا یا اللہ تا گواشا یا اللہ تا بودی خبر گواشا. دیسی که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا گوتا بندی اشارہ اکر دی سرم دا خبری وضاحت چینی، یا اللہ تا گواش چی دا خلق دا دی خبری گوائی ورکی چی ما دوی تستا دین پورا پورا را رسولا دی. کل با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مثال دا وضیح کولو دا پارا دا گوتی استعمال کو، لکه بایی من اخکول مثال آگا دا دی یو حدیث کی دیس رازی امام مسلم را ولی دی ده مستورد ابن شداد رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ما دنیا فی الاخره، او دی توکی دی خصوصا دا دنیا والا چی کم دی او دنیا والا دیر دی، ما دنیا فی الاخره الا کمثل ما یجعل احدکم اصبعه هذه فی الیم فلینظر بما یرجع. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دنیا و دا آخرت مثال دیسی دی دا لکه یو سړی چې دا ګوت روالي
او په دریاب کې وي او بیا دې دریاب نه راوچته کې نو وګورې د ګوته پورې څنګه ختي په دې پورې څنګه ختي او دا پاتې څومره ډیر شي دا د دنیا او د آخرت مقارنه ده یعنی دا چې پاتې شو دا څومره ډیر دی او ستا په دې ګوته پورې لږ څه دي دا دنیا ده دا د آخرت په مقابله کې ده آخرت همیشه پاتې کیدونکی ژوند دی همیشه خوشحالیانې همیشه نعمتونه لذتونه دي دلته ستا په دې ګوته پورې چې څومره اوبه ونښتي دي دریاب نه دا د دنیا ژوند دی دا د دنیا مزی دي همدغه د دنیا هغه نعمتونه دي نیمګړي لږ د لږ وخت دپاره نو دې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرې د وضاحت دپاره څه چل وکړو د ګوتې استعمال وکړو په دې سره خبره ښه واضح شو که چېرته پیغمبر صلی الله علیه وسلم هسې خبره کړې وې چې مثال داسې دی لکه یو سړی چې ګوته په دریاب کې دا دومره نه واضح کېده چې څومره دا ګوته وښوه لکه یو سړی چې دا ګوته په دریاب کې وردننه کړي نو بیا دې وګوري چې د ګوتې پورې څنګه ختي دې سره خبره ښه واضح کېږي لکه یو حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دا په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی د سهل بن سعد الساعدي رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي بعثت انا والساعه كهذه من هذه يريد كذي كهاتين وقرن بين السبابه والوسطى پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا دغه ته یو ذکرې د منځنۍ او د توحید د سبابه غوته چوتوي وی ما او قیامت د سراغلی او موږ یو بل ته د سې نږدې ولکه دا غوته چې دی غوته سره نږدې ده یعنی دی دوه غوته چې څومره فرق دی دومره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کلو قیامت منځ کې فرق یا دغه شان نږدې یو بل سره راغلی یو روایت کې دی سره زی وی نږدې او چې قیامت زمانه را مخ کې شه یعنی اشاره دی طرف ته چې قیامت په ما پسې روان دی بل پیغمبر نه راځي نو بل امت راځي هم دا امت اخیری دی او دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم اخرنی پیغمبر دی دی چې ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ګوتو دی یو ځای کولو سره د خبرې وضاحت چې ما او قیامت دی سره راغلی لکه څنګه چې دا ګوته د دې ګوته سره نږدې دی دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو روایت کې دی سی وی امام مسلم دا حدیث راوړی د انس بن مالک رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی من عالا جاریتین چا چې د دوو لونو تربیت وکړو حتی تبلوغا تر دې چې دغه لونه پیغلې شوې او بیا واده شوې جاء يوم القيامة أنا وهو ما ودي بدا قيامة پورې دي شو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ګوتی یو ځای کړی دلته دا ګوتی یو ځای کول دي د پاره دي یعنی ما ودي با د قشان یو ځای په جنت کې کم سړي چې الله دورونه ورکی او د خطر بیا چوکي او دې په وې باندې خرچه وکي بیا غوی واده کی رب العالمین دل دمر اجر ورکی چی دے بدا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر پر جنت کی و باخرت کی دقی شان یہ ہوسی او دا حدیث خصوصا دا آگو دا پار دے آگا جاہلان دا پار چی پلونو باندی خبا کی گی چی ولی دا لور اللہ را کردی دا نو کم و خلق کلی چی اللہ لونو ور کردی دا غوی دا پار زیر ہے دا زیر گرد دا نارینب علک پا بارکی نیشتی دا دا نارینه الک مبارکی نشتی نر مبارکی د د زنانه یا د جنکو یا د لونو مبارکی راغلی یو رات کی د سیم راځي فضیلت چې وسړه د خويندو تربیه چوکی نو وجه ده ده په دې الله د اجر ول ډیر ورکي یو خو رب العالمین ته پته ده د خپل بندگانو چې په دې کې د سې جاهلان شتي چې هغه په دې باندې خپکی نو دوی مدا ګوره دا خک ول قرص سره چې خکې دي اجر دی خو چې کمزوري سره خکې دغه اجر به ډیر زیات شي اوس ګور پلارم مقام لري مورم مقام لري پلارم سخت تیری مورم سخت تیری د دوانو چت مقام دي تر دي چې یعنی دی مقام ته ګور چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې پلار پر رضا کې د الله رضا ده یو روایت کې راځي چې پلار د جنت منځنۍ دروازه ده خو بیا هم د دې مور دا حق دی معمولي اوچت دی لکه څنګه چې دې دوه ګوتو کې دا فرق دی نو یو بل ته نږدې دی خو دا منځنۍ ګوته دې لږ اوچته دغه شان د مور دا حق دی لږ اوچت دی
وجد عقيده ده ولي شريعه مور ده حق لا وجد كده زي كده مور كمزوري ده وش كتر بارس رخنه كي او دا حق نه ده كلو بيام اگر سڑے دے زان لبا باہر سمجھ دوری کی کنور سنے کی سوال بکی بلا رو کسو کی بگر سی سچل خوب بکی خدا مور کا بچی ہو سر خنکی نو دا بے زان لم سنی شکاو لے لگی جی کمزوری دا زنانے دا زکا دلتا دا لونو خبر بیان شوی تا چیو سڑے دا لونو تربیتو کیا دوی ذکر کری یو رایت کی دری رازی یو رایت کی یوم رازی نو چوز دیو سلی پینزه لونه یا سلوری یا شپگی او چی سمر لونه دیری دون رو سر عجر دیری بلا دریمه دریمه وجه چی وری دی لونه بارکی دار اغلی دریمه وجه داره چی دی لور پا دی تربیت بانی دی زوی دی نخرچه زیاده رازی که دی زرنه که علا یو خواست یکا تیم پاسه که ولدی چی تخوا که یو مدرسه تی ورو ولی چی پیس نالی او اخوا دیخوا کوا او زمان دا خبری با حقیقتی دا با اسی نی اخوا دیخوا او نور خرچه پالک مانی طولا کوا نا چی کم سری زمیر جوانده ای کنه او احساس و سری دیگوره پا لور بانی دا زوی نزیتا خرچه کئی خخ کل سبق خط تربیت لیکی تم ستا بچه دی تربیت پا تا مای لازم دی لکه سنگ چی دی علک تربیت پا تا لازم دی دیل خط جوڑا جامعه زکی دا سور او دیشی دیر پلارانشتی او میندشتی چی پلونو باندی در زامن نزید خفکی او دستی بکم دیر جایلان شده با دی پختنو کی چی لکا کور که ارس آقا در زوی پا دقی تردی چی دی جنکو تی ویلی می دیرونو تی جو لکا چا دی لکانو تو سو حالانکه دکا با تی مشرانی خود دی با دی علک تا پروت او پسو تا پروت وی دی با بالا سبا مزدوری که خون بیاد دو که چی سبا لکره او پلار تدویوی لارستا جودا و لارزما جودا دکی دم تربیت دن دی زوی کرده دی نی دلور حق دا کرده دی نتیجه دارا ہوا تا کچر تدید اللہ نیره دی دلور حق ما دا کوله و دی زوی ما دا کوله رب العالمین بدا پا دی زامنو کی برکتا چولو کرده جدی کمزور شو اگو بولا خیال ساتو خوچی راول ندی صرف دک سوچی زما بچه و مال ریال و ڈالر و روپی روڑی دا اکثر ناکام او تدی زوی تا دینداری و خوایا تقوا و تو خواه خیسته تربیت و رو که دا و تو هم چی مال سر روڑه یا مر روڑه خوچی ده لویشی ده بدل روڑیه زکی چی تربیت تی ولا کرده ده زکی سلی توب ده و تا خواله او چی صرف دقا سوچ دی چی ده با مال پیسی روڑی و ده با مال پیسی روڑی و ده با مزدوری که و ای بازوی چی پینزه زامن دی و هر یه روزان پینزه سو روپی روڑی و سو شیطی جوڑ دا با دیزستا دا مرزی مطابق تا دا روڑی تجویل خط تربیت ورکا کتتی بی اغوالی من تالا براوی دکی چالتا تا پوکڑی دی چی اللہ سوکتے پیغمبر سوکتے پلار ستاوی مور ستاوی دین ستاوی جہنم ستاوی جنت ستاوی ناغو اق سوچی پزرکی دینو تاثر با خکی بغیر دینا کتتی سوکواری نو دلور پا تربیت بانی خرچا اگر دیر رائز دکی چی گورا لگا سنگ چی اللہ پا قرآن کی زنانو دا شان ذکر کرد دا اوما یونشعو فی الحلی یعنی آگا مخلوق دیده چی دی پا کالو کی رلویی گی زنانه دا کالی استعماله یو سنگار که یو یو قیسا و بلا قیسا نو دا دوی پا سامان بانی کپرو باندی پا دی خرچه دیر رزی پا نسبت دالک درشن کمزوری بدنونه که بیماری پی رایشی نو نارینه دا بیماری دا پار صبر کولیشی سنه صبر داشت کولیشی زنانه کمزوری او بایدی سیزا او دی خبری وضاحت میلل تا دید پار او کوزی که جدادیر فائده من حدیث تی چه سوک ده دو جنکو تربیتو کی ده گوی ده بلوغ پوری یعنی چه گوی پیغلیش ده برازی ده قیامت پوریش ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر ده قشن ده شانی یو زی برازی مقصدی خبر دی کسا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده دو گوی تیو زی کلی ملگری پوکلو جیون با ده قشن را پس صحیح بخاری کی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انا وکافل الیتیم فی الجنتی ها کذا ز او دی یتیم پالون کے پا جنت کے امید بانا دا قشن دا دو گوتی یو ذکر دا منزنی او دا تشہود دا یا دا مسواک دا گوت ز او دی یتیم کفالت کون کے امید پا جنت کی دا قشن یو ذکر
نو د یتیم کفالت دا بی اوچت عمل دی چې ته د هغه چا خیال وساتی چې هغه د بلوغ نه مخکې پلار مړ دی که هغه هلک دی او که جنۍ ده او په سر ور لاس کې دی نو دا ډېر اوچت عمل دی چې د دې زموږ په پښتنو کې ډېر کمی دی موږ په دې کې یعنی صفر ته به نږدې یو او ډېر لږ د شمار خلک به وي چې هغه به چېرته د یتیمانانو خیال ساتي او د هغوی تپوس پکې او زه اکثر دې درسونو کې هم اسیم دې ملګرو ته وایم زه لکه اوس یو سړی کلي ته پیسې لېږي ته څوک مثال کې پیسې لېږي هسې مثال به اوس زر ریاله لېږي د میاشتې زر ریالو سره سل زیاتې کا ډېره ته نه وایم صرف سل د زر ریاله دستا دې بچو شو د سل د هغه پلاني ماشوم شو چې هغه یتیم د پلار یې مړ شوی خو نه به وي ستاسو په علاقو کې یتیمانه که نه دسې علاقې کې څوک نه چې وړو کالي کې پلار مړي ډېر شی دی په خپله به ځان کې وایي کو نو سل یاله هېشی د زرو سره سل ته د پتشتې دی په بدله کې به ته د پیغمبر سره ګاونډي کېږي پنځوس ریاله ها یو سړی بچوره کپړې ویلي لکه مثال کې درې سوټونه راوړو جوړې راوړې څلور د یو دغه بل ماشوم شو پلانې مړ دی هغه زوی ته پاتې شوی وړکي یا هغه ماشومه ته پاتې شوی یعنې هېڅ ګران کار نه دی او څوک چې نیکي کوي و رب الکعبه که ورته ګران یې الله یې ورته اسانوي او چې نیکي که نه چې نیکي نو ده ته یو ریال ورکول دومره ګران وي لکه سرمن چې دی به بل ته راپاړې یو ریال ورکول ډېر اسان کار دی داسې سوچ وکړه لکه د درېو په ځای چې ستا څلور بچي دي ستا څلور بچي تا به خرچ نه کوله تیزی مور بگن سلوری کا د سلور و پزی پینزه کا د پینزه و پزی شپک کا دی کسی دی اسی هم تا دا اوی خرچه سم رپا پا پراخ سینه تا بچو بنده خرچه که اگه بوجوم نگنی یو وسری و یتیم که گنی نو اجر پیره تا سم رو میلاوی گه و کار معمولی کار دی اللہ ریزم پا حال رحمو کی منگزان تا دا دینداری اسی دیرا گرانه کلی دا چه بس دا د احد دا غرو چې ته ولي په شا باندې کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو خبره بیانول او پای کې بس شمارل نو یې سید رسول د لاس ته ګوتې به دي شمارلې به کې وي یو دوا درې تیسرم خبره وضاحت کی لکه ابو هريره رضی الله عنه روایت دی او د امام ترمذی راوړی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی څوک به زمانه دا خبرې ازده کی او بیا به عمل وکړي وایي زه څه خبرې کوم خو څوک به یې رانه الي او عمل به یعنې شرط دا دی چې عمل به پې کوي ابو هریره رضی الله عنه ما ورته وایي چې انا یا رسول الله زه دی د دین زده کوونکی یو اسې هغه ته اتش اورېدونکی په دې غوږ کې اوري او په دې بلې وباسي او په دې جومات به یې دروازې چې وځي یو هغه دینداري په جومات کې پاتې شي هغه تقوا په جومات کې پاتې شي نا علم هغه مزه کوي چې ته یې زده کړې او ته پې عمل کړې کله چې ابو هریره رضی الله عنه دا خبره وکړه نو وي فاخذ بیدی پیغمبر صلی الله علیه وسلم زما دا لاس ونیو د ابو هریره لاس ونیو فعد خمسا نو پنځه پې شمار کړو څنګه د ابو هریره رضی الله عنه لاس ونیو وته وي اتق المحارم تكن اعبد الناس ډېر نشنه نصیحتونه وي او د پنځه ګوره که تاسو پم عمل وکړو نو جنت ته پیځئ دا صرف د ابو هریره رضی الله عنه دپاره خاص نه دي یوه دا ګوتې ویله داسې واړوله د حرامو نه ځان لرې ساته ته به د الله عبادت ګزار بنده یې ورده بما قسم الله لك تكن اغنى الناس دویمه الله چې ستا په دا ډېره فایده منه خبره ده ګورې الله چې ستا په تقدیر کې سری کړي دي او څه په نصیب کې دي په هغې راضي اوسه د خلکو نه بې پروا ژوند به تیرې الله به دې مخلوق ته نه محتاج یې ځکه ته راضي په خپل ژوند باندې ته به غني موړ به موړ واحسن الی جارک تکن مؤمنا درېیمه خبره وي ابو هریره دا ده چې د ګاونډي سره ښه کوه نو کامل مؤمن به ځنه الله جوړ کړي وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما
او د ځان د پاره چې څه خوښې ده سلورمه، او ځان د پاره چې څه خوښې ده د بل د پاره هم خوښو، ته به مسلمان یې. ولا تكثر الضحك او ډېرې خنداګانې مه کوه، فان كثره الضحك تميت القلب، ځکه چې ډېره خندا زړه وژني. نو پنځه ورته وشمارلې د چا په لاس باندې؟ د ابو هريره رضی الله عنه په لاس باندې. او دا هغه حد درجه محبت ته د استاد د شاګرد سره چې دا غلا سینې ولې وخت تشماري حد خبر به دي شاګرد نه یری شي چې دې سو تشمار کی ها د چرته نه یری الا د چوس د سی په بلاک باندې واوړي بلاک مطلب چې نه عقل او اسپ کې نه نه یری یری او چې دې سی چې سنس شوقي او تول لاسونی سي او تو تو ګور پلانیا دا کار مکو دا مکو دا مکو بس دا رته بوزل کی پریو ته سمره ته تا واځي کړه دا غ په ګوتو دا غ په لاس دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پو کولی او طریقو کله به په خپل لاس مارلې دي لکه روایت کې دي راځي امام بخاری امام مسلم راوړې د ابو مسعود رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کوله چې نزل جبريل جبريل د اسمان نه راکوشه دا چې کله موږ پرش نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې جبرئیل علیه السلام راغی الله راولېږو نو د منځه دا وختونه ورته اوهو کوم وخت چې به راغی هغې کې به ول امامتي ورکولی دې کعبې سره خوا کې چې پته ورته ولګي چې دا د منځه ټیم دی. یو پیر یې ول په اولني وخت کې امامتي ورکړه، بل پیر د هر منځه په آخرني وخت کې چې پته ولګي چې ابتدا دلته کېږي انتها دلته کېږي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم جبریل لاغه فامنی مال امامتی راکړه، فصلیت معه ثم صلیت معه ثم صلیت معه ثم صلیت معه ثم صلیت معه ثم جنو شو بینځه، یعنی مال امامتی راکړه سحر په منځ کې، ماسپخین په منځ کې، د مازیګر په منځ کې، د ماخام په منځ کې، ماسوتن په منځ کې. دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه. خیر روایت کی دیس رئی سبحان اللہ او دا صرف دا یو روایت تا اوزدان سر ویسی کن، حالانکہ دا طول روایتون ایتا سوا وریدو دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبری دا خصیح روایتون ایتا تا اوزدان سر خزانی اوڑی کچر تا دا یاد کیا عمل پیوک. خود دی حدیث دا وقت کی دا صحیح مسلم کی دے طارق بن اشیم الاشجعی رضی اللہ عنہ وی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسیو کس را گئے ورتوی یا رسول اللہ چی دا اللہ نا غوارم نصب ویما چی دا اللہ نا سغوارم نصب ویما و دا سمر ناشنا سوال دے او دا سوال کی گی دا آغا چانے چی آغا وحی دا اللہ بیانے دا دا جواب پا دی که بزر برابر شک آغا نی اے دا اللہ پیغمبر زی چی کر دا اللہ نا سغوارم نو سب ویما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی ويتوايا اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي يلا ما وبخا وارحمني بما رحمك وعافني ما لا عافية راك وارزقني ما لا براخ رزق راك. شو خبري شو؟ شاتي هذا الدعاء؟ تاريخة حسنة وعافني وارزقني سلور خبري دي بس پیغمبر صلى الله عليه وسلم شمار كده بده قوتو بيسو ودي توكيدا ادي برم دا روايات تتوي وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کرے دا سلور شمار کرے چی اللہم اغفر لی ورحمنی وعافنی ورزق دا دعا گورے سجدے کے پتاجودو کے آرٹم یعنی صرف دا دعا نہ دے صرف دا پیغمبر وی زنے ما فَإِنَّ هَاُولَئِ تَجْمَعُ لَكَ دُنْيَاكَ وَآخِرَتَكَ چی دا دی دا اللہ نو گوختنو دنیا دیموشو وآخرت دیموشو اسم پاتے نشو یعنی تاسو ما ته یو شی نشی خوی چې اگر دینه بهاوی سوچو گیزا چې څه شی دی ذهن ته راځي ما ته ووایه دا په دې دعا کې نشتی تا الله ته ده ووی الله ما وبخ او په ما رحموکه هر څه دې راځي موږ نو چې الله وبخلي
رحم د باندې اخرت ہوتا ته ملاو شو عافیت راکه یعنی روغ صحت روغ بدن د مصیبتون نه د دینه ملری سات او پر اخری زکراک رزق یوازې د خوراک ته نه وي الله تعالی باندې سي د رزق یعنی بچی راکا د خوراک پراخ خوراک راکا مال لک ارسی جتا گوار نو تا پاتی سکو سپاتی شو ورس دیو گوخت دیر قیمتی دعا دے یاد ہے اللہم اغفر لی ورحمنی وعافنی ورزق پس سجدہ کی پا مقب ار منزل کی چی سجدہ کی یعنی کم سے کم چی پا منزل کی پا یو سجدہ کی وے او اللہ یو پر قبول کی نو اللہ تعالی دنیا ہم درکڑا او اللہ آخرت ہم درکڑا خدا حدیث ماسه ده پاره بود پیغمبر رسولم با گوتو شمار خواه یه روایت که دیسی رازی امام ابو داود امام ترمیزی را وله برا ابن عزیب رضی اللہ عن وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پخپلو گوتو اشاره وکره و اصابعی اقصر من اصابعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوی زمان ده گوتو گره ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده گوتو نلندی سبحان اللہ ده دین منگ تی دیسی را نقل شوه ده گوه او نن سبا باز روزی او دا روایت نوی دا دی سپت لگی سپت لگی نا راوی تا تا داموی چی پیغمبر پا گوتو اشاره کولا او گره زمان داوی دا غاقی نلندی دی پی دی سکل سلسل وار دا سند لادشی بیچی دی صحابین اگر تابعی بینی اگوی برا ابن عزیب اشاره کرده و اشاره دی سکرده و روایت تم بینی اشاره دا تم بینی دا دی سلا دین دی سنه جیس پاتی شدی دا پر اللہ سڑی پیدا کردی دا گوی پا غویی دری دین ساتنه کرده دا چی دیسی دی عام و خلکو تا دین پاتی وی یو سڑه غریب دا خپلی مزدورین نره پارغا دی بر دین سی خیال و ساتی تاسو سا خبری گئی چی دی حدیثون سا قیصه دا یا پا قرآن بانی چای اترازاتو کرو یا سا شبیه شو سن خبری کرو و شربو غم دی نوی نظام رووتو اقامی گرانی شوی کپیل دا ہوئی گاڑے کت شوی زبر شوی تیری دین حفاظت سنکی اس لئے اللہ حفاظت اللہ حفاظت کی سبب سدے پا دی زمکی پا دی مخبن اللہ سڑی پیدا کری دی رجال اگوی دیری دین خیال ساتی تیتی خبر امنی تاکو دا بچو سرا و دا دنیا سرا و دی کی مصروب ہے او دکان دا و تجارت دا و مزدوری دا و ٹیکا دا دی آڑی دا دقی کن خطے خدا سی سڑی اللہ پیدا کری دی چی اگوی غم دا دی سرائی چی دا دین حفاظت ویشی او دا دی خلکو تا ورسی تا تی خبرم نیو نتی تا خبری گی او کی دی چی تا پسی خبریم کی اگر دا باس چی کی نی مجالیس که علماء پسی خبریم کی نو کی دی چی تا پسی خبریم کی اسپک اسپور پسیم وی او تا تی خبر نی چی دا سو مغٹ کار کی نو اس دا برای ابن عزیب وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ کردے و پا گوتو وی زمان دا گوتی دا گوتو دا گوتو نا لندی وی اشارہ بے کولا وی چی لا یجوزو من الضحایا کل چی قربانی کے نو دا یوسو قسم ساروی پا دی منو قربانی نکی نو پا گوتو ایلی سی شمار کر العورا البین عوروها اغلندہ چی رنوال اخکاری فدي ساروي قرباني نكي والعرجاء البين عرجها او آغا قد ساروي چي قد والي خكاري والمريضة البين مرضها آغا بمار ساروي چي بماري خكاري والعجفاء التي لا تنقي آغا كمزور ساروي چي عدوكو كي آغا مغزوم ختم شوي نو داشماري بسكرو وقوت ودي منو سرب ويكي لگو تا اسے سڑے گردہ واضح ہے اسے تا اسے دیسی لگی انزو ہے مگورا چھے بیمار ساروے گوڑ کمزورے اڑن دو تا سوہ رہے گا اسے تا اسے دیسی ہم یو بیمار بیمار ساروے بہنے کی چھے بیماری اخکارے نو گوڑ چھے گوڑ والے اخکارے نو ڑن چھے ڑن والے اخکارے نو ڈیر کمزورے کم اوڑے روازے ہیں دا چیل گوتی دا اشارہ واسرو شو دیسر خبر واضح ہے کی او دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ کلوے پا دی گوتو من دی اشارہ کردی شی یعنی دا ملگرو تا خوا چینی معمولی خبر ہے دا لکا ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت تے او دا پا
صحیح بخاری صحیح مسلم کشتی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے جمعی دے ورزی تذکرہ اکڑا او بیدہ ہوئی وی دے جمعی پا دے ورز کی یو وقت دے چکل یو مسلمان اللہ تا ودری کی پاگئی کی او دا اللہ نسغوالی نا اللہ ولا ورکی دا دے جمعی پا دے ورز کی یو وقت وی اشار بیده یقللوها دا سی اشارہ اکڑا چی یعنی دا وقت سدے معمولی وقت دانے چی تو جمعی ورز ہو دے سار نور را خطو سر یو آغا نور بی بیدو پوری نا نا معمولی وقت ہے او دلی سا فائدہ رہا چی معمولی اکڑا احتمام ہوکا بارک اللہ وفکی یعنی تانا شریعت دام نو حالانکہ فائدہ ستا ہے دا یعنی تا چی سگوالی اللہ در درکی فائدہ دا اللہ ندا اللہ خوب اللہ تعالی دخپل و خزانون درکی فائدہ پکی دا اللہ نیشتی اشتی پکی دا اللہ فائدہ میگوار خوکی اگوار ستا فائدہ دا نو تا تا دا ہوئی چی قصد و مقدہ ندا احتمام و کسنگا دانے چی تا ڈڑے لگا ولی دا چی دا دا سحر نا یدا آگا نور بی بیدو پر دا معمولی وقت دے نو دو فائدی دی معمولی وقت دا دے مانا دا چی لگ وقت دے نو دا دی لٹونو کا او چی وشی لگی نو بے سری سر قدر دی دا معمولی وقت دے اوزی رانا یری گی دا وقت رانا ختمی گی نو دے بیا دانوی چیز لکسات بعد او لکسات بعد لکسات بعد دا تا پتا چی وقت لگ دے نو دے احتمام دے پارا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داوی او دے اشارے او کردی چی دا وقت دیر لگ دے کلا بے دا گوتی با گوتو کی ور کردی سی ملگری بے پوکو لکا جبیر ابن مطعم روایت تے دا پا امام ابو داود روڑے دے خلاصہ دا گی داری چی کردی دا خیبر دا غزان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فارغ شو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی مال غنیمت کی دا بنو حاشم او دا بنو المطلب دا پارم برخ کیا خوا دا یعنی بنو حاشم خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خاندان دا بنو المطلب دا خپلوان دی دا با قریشو کی شاخونه دی او بنو نوفل او بنو عبد شمس اگوی دا پارم با کسا برخ کیا نا خوا دا دیکھ چی غنیمتونو کی دا پینزم برخ چی را دیکھ دا پیغمبر دا خپلوان ہم دا او دا کشم پا مال فیکیم دا اس بنو حاشم بنو مطلب دام پا قریشو کی دی بنو نوفل بنو عبد شمس دام پا قریشو کی دی دلت دیدوانو لبرخ ورکڑا او دیدوانو لبرخ ورنکڑا دو خاندانون نو دا جبیر ابن مطعم و عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ دوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسیورالو یا رسول اللہ داخو سید داخو بنو حاشم دی داخو منگتا معلوم دا یعنی بنو حاشم خستاسو خاندان دی کم کیچی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی داخو منگتا پتا دا خدا زمان دارون بنو المطلب دوی لدی ورکڑاو من دی پریخو دی وقرابتنا واحدا اخفل ولی خو زمان یو دا قریشو کی دام دی و قریشو کی من گمیو چی تصرف بنو المطلب لورکی دا بنو حاشم خو خبر واضح ہے دا خدا بنو المطلب لورکی دا نور بنو نوفل و بنو عبد شمس پری دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطی انا و بنو المطلب لا نفترق فی جاہلی ولا اسلام و انما نحن و هم شیئن واحد منگا یعنی بنو حاشم او بنو المطلب منگو رہا نپو جاہلیت کی جدا شیئی و نپو اسلام کی منگ دا شیئی ولی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی منگ دی شیئی علاقی دا نورم دا خاندان یعنی دا قوم کی رازی اگر دادا چی دا جاہلیت پا وقت کی دی بنو حاشم خاندان او دی بنو المطلب دوی قسمون خوللی چی دوی پا حرس کی دیو بالمل گری او کل چی سیرت کی منگ دا خبر زکر کردی و کل چی اگا حسارو شو کنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی اگا عرص بند شو او خوراک بی بند شو خلکو سرم رست نکولا او دیر سخت را گری ہو بنو حاشم خاندان طول نو پاگی که بنو المطلبوم دن داخل وزا که چیال تا دوی دیو بل سر قسمونو خوردی چی منگ ملگریو نو چی پا سخت پا یو رازی داو پا دی بل باندیو او چی راحت پا دی یو رازی داو پا دی بل باندیو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر واضح پا سکڑا اشاره سنگا اکڑا گوتی پا گوتو کی ورکڑا این سنگ چی دا گوتی پا یو بل کی ورگلی دی درشان بنو حاشم او بنو المطلب دا یو بل کی ورننو تی دا یو بل ملگری دانا پا جاہلیت کی جدا کی دیشی نا پا اسلام
نو کزی چه تب بنو هاشم لا برخ ورکوم ده غنیمت نه یا ده مال فینا نو بیا خودوی تب بکیم رسی پوشوی با دی خبر اگر لیکن یو بل مثال پی وار حدیث کی دیس رضی ده امام بخاری امام مسلم روڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ان المؤمن للمؤمن کالبنیان یشد بعضه بعض مؤمن دا پارا مثال دا دیوال لری چلی دیوال ہر خخت چلی دا بلے رٹنگ کری و شبکا صابعا و دا گوتی با گوتو کی سورنا ویست یعنی مؤمنان پا یو بلکی دا سورنا نواتی دی ذکر یو حدیث کی رازی چلی دوی مثال دا یو بدن دی او دا بدن پا کم جی تکلیف رائشی دا غید اللہ سا طول بدن پا تکلیف کی مؤمنان یو بل سر محبت دوم رکی کچر تا پا یو مؤمن مسلمان باندی سا سخت رالنو دا سخت سی دا سخت پا طولو باندی او دیسی کاسی بخلو ای دیسی نی پکار دیسی دیسی با پکار دیسی اگر کنن سبا دیر کم دیسی دی پیغمبر کو مسلمان یادی یعنی مسلمان کیا کہ پا امریکہ کی دو کہ پا انڈیا کی دو کہ پا مشرق کی دو کہ پا مغرب کی دو منگت نیجدی مخامخ ملگر اخپل باغبانی تکلیبی پا منگسن محسوس ہو اولا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان آگو چی علا درجی والا مؤمنی آگا تا تکلیب رسید مؤمن پا سخت باندی مرخونن سبا فیس بوک تیجی ویڈیو بجوڑے سبا که ویڈیو بجوڑے نوچی ویڈیو دی جوڑا کرنے بیا بس سپای دوشی لیکن تب شیسر پیس بک نی استعمال ہوئی دا سی طول تقوی داری مشہور بشی بیا پا مخبا موبائل لجیب نرہ اوباسی چی لائکی سو دی کمنٹی سو دی او سمر خلقو کتلے سمر او مسلمان بانی سخت ہو امارا تلے کی گز سخت ہو مرست ہو تب کم دنیا کی پروتی دا دوزر او دوشتم کال دی زبا اس را کزیگا مده گاڑی ناو سڑے زخمی پروت تاگا برا اوچه توما اسپتال تا بیوڑا دا تویلو بده دا مده گاڑی ناو ویڈیو که اگر سخت دا ما دیو کس ویڈیو ورز کتا چه تا سوک اوبو را وڑی دی یو علاقه که او دی کسان نیولی دیو رویسته ده سره جونده ده جونده ده سه جتکی وی ده اوبه ده خلی نروزی او ده سم ده سه زگونه ده سه دیر اوبه ده روزی سم زگتی جوڑه خوروانه ویڈیو ده گره ده کتون که وی ده او کس چی ده منگا وست رویستو که ده چایی سوکی ده ده شب دستا انسانیت ته ویڈیو با ورسته او کو تا با مشهورم شه نم با دیمو شه چی مرسته ده کده ده خلق وش فی الحال دی سڑی کی لگڑی رسا اگشتی دی اسپتال تا ہو رسو دل سمند ہوا نجی کرے دولے مند ہوا لیش بیولے پا اسپتال کی ویڈیو کا خطر آگی شوقی نہیں اگو بتا کی بیولے ویڈیو آلتی ہو کنا بیو شرم و خلکو تے او خایا وی منگولا پیسی مور کڑی دی منگولا دا مور کڑی دی منگو سر والاڈیو او پلانیم والاڈلے او پلانیم والاڈلے او پلانیم والاڈلے نو کی دیشی که اللہ بچ نا دس رغم دا دیده چی ویڈیووش خواه یو ویڈیو میں کتے یو کس ستا گاڑی والے دی او دیسی والے دی چی دا سر دا یو طرف چی دینو دا کوپڑی ما تشوی دا دماغ و دار ستی بار تراغو چی روڈ با منز کی پروت دی خو ویڈیو روانه دا دا یو کس مر شوی دی اکسیدن شوی دی جدا بگور سوکیو چی دا گاڑی با دا کم زیو دا دا ویڈیو بورستو کو دا انسان سرتکول واری دا یو دیس انسانو دکی زلو زمان استا پشامو نو دا با دا چا پلاری تو تا دیسی ویڈیو خیدا دا با دا چا روری دا با دا چا خاوینی تا گوی تا دا ویڈیو دیسی لیگی دا گوی بسا حالی خوزان مشورول خوم گواری گا ٹک ٹاک او پیس بوک بنا چلے ہاں ٹک ٹاک او پیس بکم چلے والگوارے ناو کچھ چلے نو بیاغو پکی داقی زیرے گئے سادر ایزانو جو کڑے اس دے اوچھے تواو سیڑ تے کاو سادر پیوا چھو دا زن لگا پخانے دو رہو تلے اسو دے ویڈیو گانو دو رہو تلے دا
د زميري چې مړش اسلام پرې د انسانيت چې تلارش انسانيت انسانيت چې تلارش دا غنه د شي جوړش دګي به د احساس نه چې ز کوم څه دا د سر غم صرف د ویډیو د موبایل ته ولک بین دو کسان جګړی کوي تاسو مشول ویډیو غلی دی دو کسان په بازار کې په جګړه ورغلی دي مخلوق څه ته ولاړ دي تماشې ته نه ویډیو غانو ته کله زمونه خبره غلطه ده جیو جګړه روانه ده او دا یو چیرې بلی بلی گزارو کو ظالمه دا دو کسانو ګواښ کول غواړي د الله بندګان دي د دوی په منځ کې ورننوته غواړي چې دوی یو بل ته نقصان ونه رسي تی ویډیوګانې کې د دې ځاله نه شره دي ویډیوګانې او ته به په مجلس کې به ناستې او ته به ځان نه خبر نه وي تا نه به مې ویډیو کړي خو بس دغه چې دغه چلیږي دا نوم چلیږي که چاله یو دوه روپۍ ورکوي نو د هغې دومره ویډیوګانې وشي د هر طرف نه لکه ویډیو د ښی طرف نه وي ګس نه به جدا کي او بل ورځ مې وکتو چېرته سند کې یو کس هلته دا سیلاب ډېر نقصان کړی دی پنجاب کې او الله دې په هغوی باندې خپل خاص رحم وکړي د اوسه پورې خلک په تکلیف کې دي ډېر زیات په تکلیف کې ډېر نو یو کس ورغلی چېرته چینی وړي دکه وړه خو داسې سپین ښکاري په هغه تېلۍ کې داسې وړه تېلۍ دی داسې دومره تېلۍ کیلو یا دوه په کې پراته دا تیلې دی غریب له ورکړې ده خو دی غریب له تقریب ته دي سینې ولې ده نو هغه په یو لاس یې خودې دي او شپږو نورو کسانو کوم لاسونه یې خودې دي شپږ کسانو یو کیلو اوړه راوړي دي غریب له هغه سر ټیټ نیولی دی چې ته دروند سړی دی عزتمند خو دا غربت سړی ډېر خراب کړي او هغه سر ټیټ نیولی دی بس چې په غریبي لکه اوس نه لېږي هلته ګزاره نه کېږي بچي دي دی به وږي په خپله خو شپږو ځوانانو په لاس یې خودی دی په تېلۍ دا زمونږ هغه د خلکو سره مرستې را چې وګوره اوس کله حدیس یا بل ورځ ملګرو سره خبره کوله اوس ما کې یو سړی داسې راشي یو لس لکه روپۍ ورکوي یو کروڑ روپۍ ورکوي یو که دی بیا به کې د تصویر مصور داسې یو ته کوم کې یو سړی وي هلته شوړی هم غټه راوړې ده یو کروڑ مې لوی شی دی یا وایي چې زه دله پوره کور جوړوم کیلو وړه اوسړی به کله کیلو دالي او یو یو د غوړو هغه ټپکه به هغه وړه اتو کسانو به لاسې کوي او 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 مزې څه کوي په دې اتو کې دا د یو هم نه دي دا چې د بل چا پیسي دي په هغه اغېستې دي خدا اته شوقی دې دي چې موږ پسې کې راشو موږ په تصویر کې راشو چې وی دا کار دا موږ کړې او دا زما د لاس شي ما ته یو ملګری خبره کوله یو وخت کې انا نه دي چې 15 کاله مخکې خبره وای دو زره شپاړسم دغه خواب شاو هغه وی چې موږ یو پیر د جمعات ته پارو جمعات ځمکه د پاره موږ چې اعلان وکړو چې موږ د جمعه جوړو او پای کې مرسته پکار ده او زموږ سره طاقت نشته د ملک یالته کسرت خبر کو وی ماته یو کس تلیفون وکړو او تلیفون هم ډیر دي نه آشنا نمبرو وی دغه نه ماته تلیفون وکړو څنګه رو راخه او خیرت ته ما چې خموي چې بینک اکاونټ د سره شتي وی مې چې او شتي راسره خدمت وی چې ما ته راولې وی ما ته ولې سمرسته بکی سه دغه بکی او وی ما ته میسج راغی 50 لک روپۍ ستاري دغه ته راوړې دي دغه نه بعد نه غړې مالی دلې دي نه راته نو معلوم دي نو شو کو شو کو نو 50 لک روپۍ راته راوړه ته یو کس یوزي نه تصویر نه ویډیو وی ما ته نو نه معلوم او بیا چې په تما ټلیفون کو دی نمبر او چې ته ونه دغه ته پته دی ټلیفون دی لپاره به کی زما معلومات پک ته شو کی بس بیا ما پرې خو ما ته پته یې سره ځان نه و عرش ورته کو معلوم وکړه خو یو دې شي اکاونټ کی خبر ور واچو د الله سره چې یو زری حساب بکی نو دغه زموږ حالات ته خبر نه لګو د شو خو دې وخ مناسب نصیحت چینن سبا دور د ویډیو باندې
الان كي من خبره ده كم حديث كورا خبره كم حديث روانه مسلمانان مسلمانان وسر ديسي ده مسلمانان ده مرست ده مسلمانان وسر دي كي ويديو تا تصوير دي ضرورت نيشت او كچر تا سوق دوي چې من خلق ته خای لکه باز ديسي وي چې هغه سوق چې خرچه کوي هغه چې من من ته وخای تاسو دا مال لګوي کنه لو نو اخو کېدیش کېدیش دې چې ته عام تصویر د برینا د لری نوالي چې به دا خلک راجم شي دا او دغه به تقسیمي د لری نه یو تصویر به پوره نه ها نو استاد هر بوجي تصویر کوم ځنی شم در لګلې ناشنا صدقه دې کړې دې چې مار د هر بوجي تصویر واړي چې یو بوجي ورکوې مال به کده نږدې نه تصویر وباسي استاد صدقه نو به سو هذا مطمئن کولو د پاره دا دیس دا صحیح خبره ده چې اکثر خلک نه مطمئن کیږي زموږ د عمل صحیح لګي کنه لګي مطمئن کولو د پاره لري نه وته شروع باسي ویډیو کې چې خلکو د مخونه بکیم نه راځي ښکاره او د پتو لې چې به دغه رو رستاګه سامانو هغه مالو دغه د پروت به خلکو تقسیم دي چې پورا نه پورا به الله یې په حال رحمک باقی چې کوم موضوع دا پاتې شو ان شاء الله هغه په روانه جمعه باندې پوره کوو رب العالمین دې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان کی الله دې د مسلمانانو د ورورولي مضبوطه کی د مسلمانانو د زړونو دې الله یو بل ته صفا کی هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.